अस्सलाम वालेकुम मलगरो। इमरान खान د دنیا مقبول ترین لیډر دی د باره کې یو انټرنیشنل میگزین سروې کړی دا د هغه سروې چې کوم رزلټ دی اب په دې ویډیو کې تاسو ته مخې ته एकदम بل اړخته عمران خان چې کوم خپل مذاکراتي ټیم دی هغه ته واضح احکامات جاری کړي دي. هغه احکامات څه دي دا هم په دې نوې ویډیو کې ډیسکس کوو او حکومت ته د الیکشن ملتوي کېدو د پاره یو بل بهانه ملاوېدو والا ده. اقوام متحده د باره کې څه ریپورت پیش کړی دی اب هم په دې ویډیو کې تاسو ته مخې ته एकदम او د حکومت او پاکستان تحریک انصاف ترمنځ چې کوم مذاکرات دي د هغې دویم دور پرونه شو د هغې چې کوم اندروني کهاني ده اب هم په دې ویډیو کې ډسکس کوو او بیګا د پرویز الهي په کور باندې پولیسو چاپه وهلې ده او کم مناظر چې د نن نه میاشت یوه نیمه مخکې موږ په زمان پارک کې لیدلي هغه مناظر بیګا د پرویز الهي په کور کې هم ولیدلی شو. نه د دې شاته د حکومت څه مقصد دی او دې ټیم کې سپریم کورټ حکومت ته د هغې د ګناهونو څه سزا ورکولی شي دا ټولې خبرې په دې نوې ویډیو کې تاسو سره ډسکس کوم. خو د هغې نه مخکې تاسو ټول ته دا ریکویسټ دی چې دا ویډیو مخکې ملګرو سره ضرور شیر کړئ او کم کسان هم چې دا ویډیو ګوري نه هغوی ته زما دا ریکویسټ دی چې د ویډیو لاندې کمنټ ضرور کوئ او تاسو خپله قیمتي رای موږ سره ضرور شریکه کوئ. ملګرو عمران خان د دنیا مقبول ترین لیډر دی او دا د یو سروې نه ثابتېږي. خلیج میگزین یو سروې کړی دا یو بین الاقوامي میگزین دی او هغوی په دې سروې کې د ټولو مسلمانانو نه دا پوښتنه کړې ده چې تاسو کم یو لیډر سره ملاوېدل غواړئ. نه په دې کې 92% کسانو دا ویلي دي چې موږ عمران خان سره ملاوېدل غواړو. 6% کسانو دا ویلي دي چې موږ طیب اردگان کم چې د ترکی صدر دی هغه سره ملاوېدل غواړو. 2% کسانو دا ویلي چې موږ محمد بن سلمان د سعودي چې کوم ولی عهد دی هغه سره ملاوېدل غواړو او 1% کسانو دا ویلي چې موږ محمد بن راشد سره ملاوېدل غواړو. نه تاسو دې سروې ته وګورئ د دې نه تاسو دا اندازه لګولی شئ چې عمران خان دې ټیم کې نه صرف په پاکستان کې بلکې په ټوله دنیا کې په ټول مسلمانانو کې مقبول ترین لیډر دی او په 100 کې 92 کسان دا غواړي د هغې دا خواهش دی چې موږ د عمران خان سره ملاقات وکړو او عمده وجه دا چې دا موجوده حکومت او پی ډي ایم د عمران خان د دونه مقبولیت نه خوفزده دی او هغوی دا نه غواړي چې الیکشن دی وشي او د الیکشن ملتوي کولو دپاره حکومت ته یو بله بهانه هم ملاوېدو واله ده. او دې باره کې اقوام متحده یو ریپورت پیش کړی دی. د اقوام متحده په دې ریپورت کې هغوی دا ویلي دي چې د جون په میاشت کې په پاکستان کې ډیر زیات بارانونه به کېږي او د هغې بارانونو په نتیجه کې به بیا سیلابونه راځي او حکومت ته به یو نوې بهانه میلو شي د الیکشن ملتوي کولو دپاره. نو دې ټیم کې زه تاسو ته دا وایم که چېرې په مای کې اسمبلی چې ده هغه تحلیل نشوه نو بیا د پاکستاني قوم چې دی هغه د الیکشن ایر کې بیا دا حکومت کله به هم الیکشن نه کوي. د دې وجې نه اوس عمران خان چې دی هغه خپل کم مذاکراتي ټیم دی هغې ته واضح احکامات جاری کړي دي او هغې ته دا ویلي دي چې دا یو پوینټ ایجنډا ده که چېرې حکومت دا مني چې په مای کې اسمبلی تحلیل کوي نو بیا تاسو هغې سره مذاکرات وکړئ او که چېرې هغې د دې نه انکار کوي هغوی دا غواړي چې یاره موږ به انتخابات چې دی هغه ستمبر یا اکتوبر ته یوسو نو بیا مذاکراتو هیڅ ضرورت نشته. پرون د پاکستان تحریک انصاف او حکومت ترمنځ چې کوم مذاکراتو دویم دور دی نو هغه شوی دی د هغې چې کوم اندروني کهاني ده نو هغه دا ده چې حکومت دا غواړي چې په ستمبر کې یا اکتوبر کې د انتخابات وشي. بل اړخ ته پاکستان تحریک انصاف دا غواړي چې یاره په جولای کې د انتخابات وشي اسمبلی د په مای کې تحلیل شي. نو دې کې اوس چې کوم د دوی خپل منځ کې تجاویز دي هغې دې تبادله وکړه. حکومت چې کوم تجاویز دي هغوی پاکستان تحریک انصاف ته مخې ته کېښودل. پاکستان تحریک انصاف چې کوم تجاویز دي هغې حکومت چې کوم وقت دی هغې ته یې کېښودل. اوس د نښې په ورځ باندې به بیا د دې چې کوم دریم دور دی هغه کېږي نو ګورو چې دا څه رزلټ د دې روزي. او تاسو ته دا هم ووایم چې اوس په 14 مای باندې انتخابات بالکل نه کېږي ځکه چې دا پاسبل نه ده او کیدی شي سپریم کورټ چې کوم فیصله ده هغه برقرار وي خو کیدی شي هغوی چې کوم د اوټونو هغه ورځ دا پولینګ ډے ده نه هغه لږ شان مخکې کي او پولینګ ډے کیدی شي 28 مای شي او بیا د امیدوارانو چې کوم فهرست دی نو هغه به 5 مای باندې جاری کیدی شي ځکه چې دی کې نور ټیکنیکل سیزونه مخې ته راځي نه ځکه اوس په 14 مای باندې اوس دا انتخابات پاسبل نه دي او کیدی شي په پنجاب کې چې کوم انتخابات دي هغه اوس په 28 مای باندې وي. په زمان پارک کې یوه نیمه میاشت مخکې چې کم مناظر موږ لیدلي هغه مناظر بیګا د چودھری پرویز الهي په کور کې هم ولیدلی شو. په زمان پارک کې چې عمران خان کم د گیټ دی هغه مات شو هغې صاحب بیګا د پرویز الهي د کور چې کومه دروازه ده نه هغه د بختربند گاډي په ذریعه باندې ماته کړې شوه. دننه د کور چې کومې دروازې دي نه هغه ماتې کړې شوې. په میډیا باندې به تاسو ته لیدلي مختلف ویډیوز هم د دې مخې ته راغلي دي او په کور کې چې کوم ملازمین موجودو یا د کور کم خلک دي زنانه دي نه تقریبا 12 کسان دی کې چې دی نه اوس هم د پولیسو په حراست کې دي
او چودھری پرویز الهی چې دین هغه ټیم کې کور کې موجود نو یو وړخته خو حکومت دا وایي چې یاره موږ مذاکرات کول غواړو او بل وړخته دونه انتشار پیلاوي پرون چې کله اسلام آباد کې د عمران خان پیشي وه هغې دوران کې هم د پاکستان تحریک انصاف بلا شکارکنان چې دین هغه د پولیسو طرف نه گرفتار کړی شو نو یو وړخته دوی دا وایي چې موږ مذاکرات کوو بل وړخته دوی انتشار پیلاوي د دې شاته د دوی مقصد څه د دې شاته دوی مقصد صرف دا دی چې پاکستان تحریک انصاف دې ټیم کې د مذاکراتو نه انکار وکړي او دوی ته په سپریم کورټ کې یو فیس سیوینګ ملوشي الته دوی دا بهانه وکړي چې یاره موږ مذاکرات کوو خو پاکستان تحریک انصاف مذاکرات نه کوي نو دې ټیم کې د پی ډی ایم چې کم حکومت دی هغې ته سپریم کورټ د هغې د ګناهونو دا سزا ورکولی شي چې په ملک کې د الیکشنو کې په خاص کر په پنجاب کې په 14 مای باندې خامخا الیکشن وشي او دا د دې موجوده حکومت لپاره زما په خیال د ټولو نه غټه سزا ده ستاسو دې باره کې څه رایه دی خپل رایه ما سره په کمنټ کې ضرور شریکه کړئ ویډیو مخکې ملګرو سره هم شیر کړئ د الله په امان